ها اوس څه وکړو؟ صبر وکړه، اول باید کور ښه کنټرول کړو. که هغه کسان راشي بیا کله چې راغلل بیا به پې فکر وکړو. ثابته لږ بیړه وکړه، دا ډېر دروند دی. راځه راځه. اوه همدا ځای دی. ثابته راځه راځه راشه، دا ځای دی. دا سړی خو ډېر دروند دی وروره، هر څه چې کوې زرې وکړه. ته څه فکر کوې؟ نجیبه ماشومان راغلل. څه شوي پلاره؟ موږ د ولې راوغوښتلو؟ راځئ کېنئ، غواړم یو څه ووایم، تاسې هم واورئ. نجیبه دا ته څه وایې؟ د خدای لپاره موږ مه ډاروه. ما یوه پرېکړه کړې. خیرات دی امر صاحب. سر له سبا نه موږ خپل ټول شیان ټولوو او دا کور ته شوو، بیرته خپل کلي ته ځو. څه؟ باید چې کلي ته لاړ شو. څه؟ هو همداسې. دا ته څه وایې نجیبه؟ نجیبه وروره ته جدي؟ بیخي جدي یم. پلاره زه هېڅ چېرته هم نه ځم، ښوونځی مې، ملګري مې، هر څه مې دلته دي. ښه نو بیا تاسې هم دلته پاتې شئ. زه ارزوروم ته ځم. امر صاحب ارزوروم کې څه کوې؟ صبر وکړه چې دا څېړنه خلاصه شي. څه چې موږ ژوندي ساتي او د ژوند لامل مو دی، هغه زموږ بریالیتوبونه نه دي بلکې زموږ مبارزه ده. دا خبرې موږ له تاسې زده کړې، اوس یې بیرته تاسو ته وایو. دا ډېره بده ده. کیدای شي بیرته خپله دنده لاسته راوړې وروره. نور نو هیڅ داسې نیت نه لرم رانه، ډېر ستړی شوی یم. هر څومره چې کار کوم بیا هم ځای نه نیسي. ډېر ستړی شوی یم په خدای. د پولیسو له مسلکه ستړی شوی یم. بښنه غواړم، زما خبرې هم دومره وي. اوف ډیر بد بوی کوي.
عاقفه هغوی راغلل زر باید له دې ځای نه ووځو د دروازې ساتونکي چیرته دي؟ نه پوهېږم ښاغلی همدلته چیرته به وي ورشه یو ځل هغوی وګورئ. کومه ستونزه نشته ښاغلیه ټول کور مو ولټوه څوک نشته لاړ شئ پیدا یې کوئ چې هغه کسان چیرته تلي. په سترګو ښاغلیه اسده ما خپل تخت ته یوسه. سمه ده ښاغلیه سمه ده ته مو اوس تلی شي سبا سهار وختي ځو ته هم ارام وکړه او د ساتونکو پوښتنه هم وکړه. سمه ده ښاغلیه ویده شو اوس به بیرته راویښ شي. لاس نهه اته اوه رزیله څه نه تا ته مې ونه ویل شپږ پنځه دا نو څه دي؟ ماته یوه چاړه راکئ. مهربانی وکړئ اغلې سمبل او به ګورو چې عقیب د دې جلۍ کوم ځای ډېر خوښېده. سترګې ډېرې ښکلې دي. څه خبره ده؟ زه به یو ځل وګورم. ښاغلیه تاسې ښه یئ؟ ښاغلی تاسې ښه یئ؟ هغه وباسئ زر کوئ هغه وباسئ. څوک ښاغلیه؟ ته یې نه وینې هلته مړی دی مړی. دا څنګه دلته راغی ښاغلیه؟ په اصل کې زه باید له تاسو نه پوښتنه وکړم چې هغه له کومه شو. زر هغه له دې ځای نه وباسئ. هله نو زر کوئ. سمه ده ښاغلیه. صبر وکړئ صبر وکړئ. یوه شېبه
همدلته یې پرېږدئ پیکاسم باید دا رذالت وویني چغیان تر دې ځای پورې راغلی کیدای شي چې جامې یې خیشتې کړي وي زه به هغه لیونی کم ثابته لیونی به یې کم له ژوند نه به یې ورته زړه تور کم لیونی به یې کم چې له دې کارونو نه لاس واخلي دا ناکامه ده باید پوه شي چې موږ هره شیبه د هغه شاته یو او څارو یې باید پوه شي چې له دې وروسته ارامه خوب نشي کولی صبر وکړه صبر وکړه دا خو لا پیل دی ثابته د خپل پلار غاج ډېر په سختي او په ځورېدلو یې ترې اخلم ثابته زما کور ته دننه شو بیا زما د خوب کوټې ته ننوته هغه هم له یو مړي سره ارامه اوسئ ښاغلی څنګه ارامه اوسم که زه یې وژلی وی بیا که دلته راغلی وی او زه یې له منځه وړی وی بیا هر چا چې دا کار کړی پیدا یې کوي که نه نو دا نړۍ به در باندې تیاره کړم دلته د څه لپاره ولاړ یې لاړ شئ ویې لټوئ پیدا یې کوي چې کور ته څوک څنګه دننه شوي سمه ده ښاغلیه مخکې له دې چې ګډوډي جوړه شي باید لاړ شو اوس به ټول د باندې راووځي حرکت وکړه سمو پیدا کړل لږ څه مخکې یو موټر له ډېر سرعت سره له ځایه لاړه زموږ دوه کسان یې ووژل جسدونه یې ورک کړئ نه غواړم پولیس لاسوهنه وکړي دوه مړي هم په باغچه کې دي ښاغلیه یو هم دا کم و ښاغلیه ډېر خواشینی شوم ته خو یې وینې که نه زموږ کور ته ننوتل زموږ شخصي حریم ته ننوتل تاسو ټول ویده یې تاسو د څه لپاره یې هله ووایه پیکاسه ته د څه لپاره یې چا چې دا کار کړی هغه پیدا کوو اندېښنه مه کوئ اوس خو دا کار شوی که پیدا کوې یا پیدا یې نه کې څه به وشي وګوره زموږ هر څه ورته ښکاره دي موږ غواړو خپل وروستی برید وکړو خو هره ورځ په موږ یو نوی برید کېږي هره ورځ د ورځپاڼو سرلیکونه زموږ په اړه وي زما د خوب په تخت کې مړی پیدا کېږي دا څنګه کار دی زه خو هېڅ نه پوهېږم دا وامه وا خو لرې ده ډېر نږدې وخت کې به زموږ د مرګ خبر نه هم ورځپاڼو کې خپاره شي پوه شوې ښاغلیه که موږ رسوا هم شو د اندېښنې وړ خبره نه ده یوه خبره ده چې اجل راشي بیا په جومات کې هم څوک په امن کې نه دي دوی هماغه کسان دي چې اجل یې را رسېدلی مینیکا موږ خو جومات ته ورته هېڅ ځای نه لرو دا د جومات خبرې چې دي نورې هېڅ کله هم په خپله خوله ونخلئ وګورئ تاسو په یوه خبره نه پوهېږئ هغه کسان غواړي ووایي چې موږ له اجله نه ډارېږو له هېڅ چا نه ډارېږو ووایي چې ستاسو کسانو په څېر ډارن نه یو هغوی موږ ته پیغام راکوي په زړورتیا سره زموږ کور ته ننوځي راشئ په خپلو سترګو یې وګورئ چې هغه کسانو څومره زړورتیا ښودلې دا هغه کس دی چې تا پې ډېر باور درلوده ښکاره یې کړه مورجانې دا خو یې ډېر بد وژلی دی عاقب اوس وایه کایا آیا د اندېښنې وړ خبره ده او که نه په رښتیا هم د اندېښنې وړ خبره ده ستاسې کور نه د وحشت کور جوړ شوی که وکیندل شي کیدای شي نور جسدونه هم پیدا شي دا څنګه کار دی هغه کسان یې درای نیسي شکنجه کوي او وژني یې وروسته له مړي سره یې یو ځای دلته راځي
د ساتونکو په وژلو سره دننه راځي او ستاسو د خوب کوټې پورې راځي وروسته هم ډېر اسانه یې بېرته له دې ځای ځي داسې کنایه خبرې مو بس کوي ښاغلیه زه اټکل کولی شم چې دا کار به چا کړی وي موږ دلته د اټکل په بنسټ کار نه کوو اټکل دې له ځان سره وساته هغه کس پیدا کوي چې دا کار یې کړی او سر یې زما په مخ کې وغورځوئ زه هماغه سر خپل مخ ته ږدم او سترګو ته په کتو کتو خواړه خورم په خبره پوه شوئ په یاد مې شوه په یو فلم کې داسې یوه صحنه وه هغه کس یو آس درلوده د مافیا پلار هم د آس سر پرې کړ او د هغه سړي د خوب تخت لاندې کېښود هغه ته پیغام ورکوي د څه شي پیغام دا پیغام چې هر کله او هر چیرته وغواړي تا وژلی شي ته څه بې ځایه خبرې کوې کایه څه چټیات وایې اوس د فلمي خبرو وخت نه دی بخښنه غواړم ښاغلیه مهربانی وکړئ بله څنګه یې ډارنه چې هغې دې خلاصې شوې اوکې تا دا کار کړی دی که نه آیا بل څوک شته چې زما په اندازه له تا نه کرکه ولري پیسه ګوره زه قسم خورم ستا زړه به وباسم او په غوړو کې به یې سور کړم او وروسته له یو بوتل څښاک سره به یې وخورم او ډېر په خوند سره به یې وخورم موقفه هر غوښه له څښاکو سره خوند نه کوي زناور ډېر ډار شوی ثابته اوس هم په هوش نه یې راغلی چټیات وایي ما ته وګوره ډارنه وروسته له دې به تل همداسې ژوند کوې هره ساه چې اخلې نو ما به په یاد لرې پوه شوې ژبه به درته پرېږدم او خپلو سپیو ته به یې واچوم که کوڅې ته راوځې زه به دې ګورم ډارنه که کور کې مو اوسې زه به دې ګورم کېدی شي بل ځل د مړي په ځای ستا خپله وینه د خوب په تخت کې دی تویه شي رزیله داسې به د شکنجه کم چې ټولې نړۍ ته به بېلګه شي هڅه به کوې چې د غاړې نه روانه وینه به دې دروې ژاړې به او زما سترګو ته به ګورې پیسا ګوره ته رواني ناروغ یې کمقله بیا عقله رزیله د ډار له امله وایي څه درته نه وایم څنګه مې چې د پلار واژه هماغسې تا م وژنم پیسا ګوره پیسا ګوره ما ته په تماشه هر کله چې وغواړم هر چیرې چې وغواړم وژنم دې پیسا ګوره یو ځل نه زر ځلې دې وژنم زر ځلې هغه سړی غواړم د هغه سری شوی مړی ووینم څوک یادوئ ښاغلیه نور به څوک وي عاقف یادوم دا کار هغه کړی ښاغلیه ډېر خفګان مه کوئ صبر وکړئ چې در سره مرسته وکړم سمه ده سمه ده لاس مه راوړه ښاغلیه هېڅ ښه نه ښکارئ اجازه راکړئ چې مرسته وکړو مرسته نه غواړم موږ ولې نه بریالي کېږو ها ولې د عاقف نه ځان نشو ژغورلی ولې په دې کار کې نشو بریالي کېدی د هغه مړی به تاسې ته راوړم ښاغلیه سهار له سبا مې کار پیلوم ژمنه کوم مړی تاسې ته راوړم فرانسویان هیڅ نه پوهیږي څنګه دې دا خبره یاد ته راغله نه پوهیږم پیسا ګور درته څښاک یاد کړل ځکه مې فکر ته راغلل ته په فرانسوي پوهیږې نه سمه ده نو باید پوه نشي ثابته په دې اړه مې هېڅ فکر نه ده کړی عاقفه د ملکې پرې شوی سر به در سره خبرې وکړي درته به ووایي چې چا سره دې ځان وهلی بیا به ستا سر هم پرې کړم بلې مهرباني وکړئ څوک مو په کار و بلې عاقف ګوند زال سره خبرې کوم هو خبرې کوي خو لومړی راته ووایه ته څوک یې زه سمبل یم ومې نه پېژندلې څوک یې ستاسې د ځای پته غواړم تاسې ته یوه ډالۍ درلیږم ستاسې د لیوالتیا په لامل پوهېدلی شم زما خاوند دې وژلی داسې کسان مې ډېر وژلي بخښنه غواړم زه هېڅ پوه نه شوم
زیړ بهجت په یاد دې شو؟ هو په یاد مې شو په مرمیو مو وویشته بیا مو په کثافاتو کې وغورځاوه. په دې زمانه کې د واده کولو لپاره د سم سړي پیدا کول سخته ده، باور وکړه. انسان باید د خاوند یا مېرمنې په ټاکلو کې باید ډېر پام وکړي. خاینین شته، دروغجن خلک شته، جاسوسان شته. دا ته څه وای؟ مېرمنه دې ملکه د اسکودر په پارک کې تاته په تمه ده. په دې سړه هوا کې مه په تمه کوه. بله څه شوي؟ چا زنګ وهلی و؟ بیا د کوم چا اجل رسېدلی ثابته. اسرائیل ته یې فرمایش ورکړی پیدا به یې کړو. سمه ده، زموږ کار خلاص شو. راځئ چې ځو. سمه ده. هغې ښځې کوم ځای درته په ډاګه کړ؟ نه پوهېږم، همدا پارک یې یاد و. شاوخوا کې خو څوک نشته. دا ډالۍ به چېرته وي؟ که کومه لومه وي نو بیا هسې هم ښکاره ده چې لومه ده. که ته نه غواړې نو کولی شې چې لاړ شې. نه، که ته ورځې بیا زم در سره ځم. یو ځل به یې وګورو. وای څومره زړور دي. دا دوه کسان څنګه یوازې دلته راغلي دي؟ چمتو یاستئ؟ ډېر پام کوئ. ورو او که په دې کې کوم بم وي نو بیا به موږ هم والوځوي. که تا له منځه نه وړي نو ما هم نه وړي. والله که چاودنه وکړي ما به ډېر ټپي کړي. مخ مې ښکلی نه پاتې کېږي. حالا نو بسم الله. دا څه دي؟ یوه شېبه. دا د چا سر دی؟ څوک داسې یو پست کار کولی شي؟ په عموم ډول زموږ په څېر کسان. څه؟ کېده ثابته نه یې غواړم چې ووینم. کېده دا جلۍ دې وپېژندله؟ په موبایل کې راته وویل چې ستا مېرمنه ملکه ده، خو دا د ملکې سر نه دی. بله مېرمنه دې ولیده، خوشحاله شوی به یې که نه؟ فکر کوم له مرګه وروسته په ځان سم پام نه دی کړی. ډېره بدله شوې ده. بې ځایه خبرې دې باندې که. لږ څه وروسته ستا سر هم پرې کوم. نه پوهېږم ستا سر چاته ولېږم. همدلته چېرته دي؟ زه څوک نه لرم چې ور ویلېږي. یو چېرته یې ښخ کړه چې بې ځایه پاتې نه شي. راځئ راځه چې ځو. هله چېرته ځئ ښاغلو؟ له تاسې سره به یو کوچنی جشن ونیسو. وسلې مو وغورځوئ. دې خواته راشئ. زما ډالۍ دې خوښه شوه؟ ثابته غواړې تلې همداسې په لاس کې ونیسې؟ له
له بهجه سره مې په غرونو کې وپېژندل. هغه سره مې ډېره مینه لرله. هغه زما هر څه وه. هغه دې له ما واخیست. غرونو کې مو سره پېژندلي وو؟ هو. ښکاره ده بېجت هم د غره خرس په څېر وو. اوس پوه شوم چې ولې هغسې وو. د مېرمنې سر دې هم هوښیار نه کړې، همداسې ده که نه؟ ښه نو ستا سر به هم پرې کړم، یا به هم لومړی ستا د ملګري سر پرې کړم، په چاړه یې پرې کړم که پارې، په څه یې پرې کړم ووایه. اوهو زه راغلم. خبرې مه لنډې کوئ، هوا سړه ده. څه دې خیري ته وګوره وروره. دلته څه خبره ده؟ څه خبره ده؟ څارګر صاحب څنګه مخکې راورسېدم؟ په وخت راونه رسېد. مونږ خو درته ویل چې زر راشې. ما زر حرکت وکړ خو اوس راورسېدم. سمه ده. آفرین زمریم. په وروستۍ دقیقه کې دې ګول ووهه. زر زموږ وسلې راوړه. اوس نو موږ له دوی سره څه وکړو ثابته؟ دوی به ووژنو او ځنګل کې به یې وغورځو او دا به هم خپل ځای ته بوځو. د سر پرې کولو تخنیک به پرې عملي کړو. کیدای شي موږ یې هم زده کړو. هو ډېر ښه فکر دی. که تا له منځه نه وړي نو ما هم له منځه نه وړي ثابته. خبره مې دې خوښه شوه. راځئ چې ځو. زر کوئ. چېرته ځو؟ ها صبر وکئ، ما چېرته بیایئ؟ د شکنجې کوټې ته. خبرې مه کوه، مخکې شه. زر کوئ. مورې پلار مې ارز روم ته د تګ موضوع کې جدي نه دی که نه؟ زه ته پوهېږم لورې، فکر کوم جدي دی. ته خو پوهېږې پلار دې هسې خبرې نه کوي. پرون شپه یې تا ته څه نه دي ویلي هنري خوري؟ هېڅ یې ونه ویل. ټوله شپه یې ویښه تېره کړه، اړخ پړخ اوښته. څو ځلې مې پوښتنه وکړه، ځواب یې رانه که. لومړی ځل دی چې امر صاحب داسې حالت کې وینم. والله زه هم حیران پاتې یم. د ارزروم خبره له کومه شوه؟ والله زه هېڅ چېرته هم نه ځم. که ونه شو رانه خور سره به پاتې شم. همداسې نه ده خورې؟ ګرانې دا پرېکړه خو ستا په لاس کې نه ده که نه؟ وګوره مور او پلار دې شته، هغوی لا ښه پوهېږي. زه هېڅ ستونزه نه لرم. چېرته مې چې پلار راشي زه ورسره ځم. ارزروم ته هم ورسره ځم. هر چېرته تللی شم. د پلار سره مې ستړیا ته هم تللی شم. غلی شه، ته چې هر چېرته غواړې تللی شي. زه هېڅ چېرته هم نه ځم. بس هرومرو به کوم پلان لري، هسې هم سهاره پورې ویده نه شو. غله چې ماشومانو پلار به دې واوري. مونږ ارزروم کې څه کوو مورې؟ زموږ هر څه دلته دي. د ټولو د سهار په خیر. ستاسو د هم سهار په خیر وي نور بانو. په خیر راغلی. خیر اوسې امر صاحب. امر صاحب پرون مو یوه ټوکه وکړه، لږ پاتې و چې زړه مو ودرېږي. کومه ټوکه مې کړې؟ تاسې وویل بیرته ارزروم ته ځئ. زه بیخي جدي یم. استانبول کې مو کار نه دی پاتې. څنګه نه دی پاتې پلاره؟ زموږ ښوونځی، زما ملګري، هر څه مې دلته دي. لورې ته د له پلار سره څه ډول خبرې کوې؟ داسې خبرې در سره هېڅ ښې نه ښکاري نوربانو. نجیبه وروره ښه فکر دې کړی؟ نجیبه موږ ډېرې سختۍ ګاللې دي، ډېر په سختۍ تر دې ځای را رسېدلي یو. د ماشومانو ښوونځی، زموږ خپلوان او ملګري هر څه مو دلته دي. اوس غواړې دې هر څه نه لرې لاړ شي؟ زه دا هر څه نشم غورځولی ښځې. زه غواړم لاړ شم. زه خپل ټول شیان ټولوم او ځمه. په دې پوه شوئ؟ د دې موضوع په اړه نورې خبرې ونه کوئ. زه ارزروم ته نه ځم پلاره. تاسو چې هر چېرته ځئ لاړ شئ. نوربانو ځای کې دې کښېنه. د ملکې قبر همدا نه و؟ همدا و. ښه نو ولې ملکه له دې ځای نه ده راوتلې؟ ثابته ووایه. زه څه پوهېږم، کیدای شي تېروتنه شوې وي. څه تېروتنه کیدای شي ثابته؟ ما د مړو له خونې راوسته او دلته مې ښخه کړه. تاسې خو هم ولیده که نه؟ والله څارګر صاحب زه خو ډېر ډارېږم. د ډار خبره نه ده. کیدای شي مړی بدل شوی وي، یا هم کیدای شي کوم بل څه شوي وي. خیري د یالدرې سیډي چمتو ده؟ هو چمتو ده څارګر صاحب. ته لاړ شه، هغه نجیب امر ته ورکړه. موږ به د مړو خونې ته لاړ شو، یو ځل به پوښتنه وکړو. راځه. لورې ته دې کوټې ته لاړه شه، وروسته بیا خبرې کوو. هېڅ نه ځم. خورجانې نوربانو ګرانې ارامه اوسه. داسې ناڅاپه د غره سر ته تقدیر څنګه فکر ته راغی پلاره؟ نوربانو خپلو خبرو ته دې ډېر پام کوه. کوم ځای ته چې ته د غره سر وایې هغلته زما پلار نړۍ ته راغلی.
خار وي که غر وي دواړه د خدای ځمکه ده له حد نه دې مه تېرېږه پوه شوې موږ هم دلته یو ښه ژوند لرو کلاره ولې مو د توکو په څېر یو ځای نه بل ځای ته لېږدوې زما ملګري به څنګه شي هلته به هم ملګري پیدا کړي لورې هلته هم خلک ژوند کوي که نه مورې تاسې چې هر چېرته ځئ لاړ شئ زه هم دلته پاتې کېږم موږ ولې باید قرباني شو د دې لپاره چې تاسو غواړئ نشو کولی هر روم ته کډه وکړو د دې لپاره چې پلار مې خپل کار کې ناکامه آخر دې دا کار هم وکړه نوربانو لورې یوه شېبه نجیبه څه درته ووایم نو نوربانو لورې نوربانو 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 لورې نوربانو دروازه خلاصه که ستا لپاره ټول ډېر خفه دي دروازه خلاصه که آرامه پرېږدئ لاړ شئ زه هېڅوک هم نه غواړم نوربانو خلاصه که زه په یوې خبرې هېڅ پوه نه شوم په څه چې رالوی شوی یم دا مرګ خو راته یو سوړ شی ښکاري له یوه اړخه مرګ ښه شی دی د نړۍ له ستونزو انسان ژغوري خو دا ځای داسې نه دی ډېر بې خونده او سوړ ځای دی دلته د انسان زړه په تنګېږي وبخه وروره یوه مهرباني وکړئ هغه موږ یوه پوښتنه لرله څه موده مخکې مو له دې ځای یو مړی واخیسته خو هغه مړی اوس په هغه ښخ شوي ځای کې نشته یعنې څنګه تاسې څنګه پوهېږئ چې هلته نشته ښه پوښتنه ده ډي ان اے موږ غواړو د ډي ان اے ازموینه وکړو البته د محکمې اجازه هم شته الله الله ښه نو د هغې نوم څه و مالکه سویلو مهرباني وکړئ یو ځل به یې لیست کې وګورو سمه ده وبې ګورو دا ما څه وکړل هی خدایا کله کله داسې کېږي غوسه مه کنټرول نه کړه د دې غوسې پایلې به ډېرې خرابې وي ممدوحه کاش لاسونه مې مات شوي وای خو دا کار مې نه وای کړی هیله کوم دروازه خلاصه که نوربانو مورې هیله کوم لاړې شئ نوربانو ګرانې دروازه خلاصه که یوازې زه دننه درځم هیله کوم لاړې شئ مه خفه کېږه پلاره یو ځل ورسره خبرې وکړه خیر دی ورځه امر صاحب لورې خبره مو اوږده وه هله نو دروازه خلاصه که دروازه نه خلاصوي وروره خورې دروازه خلاصه که پلار مې راغی هیڅ د زحمت نه باسي زه چا سره خبرې نه کوم ما آرامه پرېږدئ عثمان وروره ته چېرته یې په رخصتۍ تللی هر څه دلته ګډوډ شول څه شوي وګوره ورورجانه دې ښاغلی یو مړی ښخ کړی لکه چې کومه تېروتنه شوې ده نو مې مالکه څه ویلو ده لرې شه زه یې ګورم راځه ورورجانه خدایا څه شوي دلته د ملکې په نوم یو نوم شته د همدې لپاره تېروتنه به شوې وي ته په موږ ملانډې وهې وروره د انسان مړی څنګه غلطېدی شي ستاسې په عمر کې به لومړی ځل وي خو دلته هره میاشت یو ځل داسې کار کېږي کاکا جانه ملامت هم یې او په لوړ غږ خبرې هم کوې هغه چېرته ښخه شوې دلته څه لیکل شوي ووایه وروره دا ځای خو څه دیرانه ده لاړ شئ له ښاروالۍ نه یې پوښتنه وکئ زه څه پوهېږم راځه کیفه که لږ نور هم دلته پاتې شو د مړو په خونه کې به ځای پاتې نه شي هو والله ته بیخي رښتیا وایې ثابته
سمه ده لورې ګرانې لورې بخښنه غواړم یوه شېبه مې خپله غوسه کنټرول نه کړه زه هم انسان یم تېروتنه رانه وشوه لورې ته خو پوهېږې چې زه در سره څومره مینه لرم بخښنه غواړم هله راځه چې سره پخلا شو نن ورځ پورې مې ستاسې هره خبره منلې هر څه مو چې ویلي دي ما هماغه کار کړی هېڅکله مې نه یې شرمولی پلاره پوهېږم لورې زه در باندې ویاړم د هر څه بدله همدا وه پلاره وګوره کله کله هر انسان سره بې انصافي کېږي زموږ هڅې په پام کې نیول کېږي باور وکړه له هر چا سره داسې کېږي هله نو راوځه چې خبرې وکړو نو زه پلاره هیله کوم لاړ شه که خبرې مو کړې وای نو ښه به و خو بیا هم خپله پوهېږې نور نو په فشار مراوړی څو شېبې دې یوازې وي مه خفه کېږه نجیبه ته د هغې ښه پلار یې نور بانو له ما سره هغه کارونه نه دي کړي کوم چې ما له خپل پلار سره کړي وو خو پلار مې هېڅکله هم په ما لاس نه دی پورته کړی خو زما دې کار ته ګوره څومره بد مې وکړه راځه همدا ځای دی هو وروره هدیرو مدیریتنامه پوښتنه وکړه دا قبر د ملک کیشان سوی ده ښه تر څو چې وینم زړه مې نه ارامېږي حاله تاسې وکیندئ صبر وکئ تاسو څه کوئ تاسو څوک دلته څه کوئ صبر وکئ څه کوئ تاسو څوک یې بخښنه غواړم ترورې څه شوي ولې دا ځای کیندئ دا زما د لور قبر دی لور مې تېره ونې مړه شوه زما لورې په ترافیکي پیښه کې مړه شوه بخښنه غواړم فکر کوم تېروتي څوک چې دلته پراته ده هغه خدای د زړه صبر درکړي فکر کوم موږ ته غلطه پته راکړې بیا هم بخښنه غواړم ترورې زه یې تاسې هم لاړ شئ سمه ده وروره دا قبر نه خلاصوي د ښځې ته څه ووایم ثابته څنګه ورته ووایو چې لور دې دلته نشته او په بل ځای کې ښخه ده ووایو چې هغه یې راویستلې او سر یې ترې پرې کړی خدای دې ته دا اجرونه درکړي پرېږده یې ولې درد دوه برابره کو ثابته رښتیا وایي ملکه به څنګه شي هغه خو هسې هم مړه شوې ده هر چېرته چې ښخه وي مهمه نه ده هسې هم د خاورو لاندې یوازې د انسان عمل ورته ګټه رسولی شي نور هېڅ هم نه ثابت خانه راځه چې ځو ترورې
خدای دې جنتونه ور نصیب کړي د خدای په امان زما ګرانې لورې ما ته دغه کړی و خیرات دی څه شوي د ورور یو پاکټ راوړی دا چاته راغلی نجیب الماس ته هغه ته ځانګړی یادښت هم رالېږل شوی ډېره بیړنۍ موضوع ده الله الله دومره بیړنۍ موضوع څه کېدلی شي وبه ګورو امیر صاحب زه یم اکان شوبه کې یم تاسو ته یو پاکټ راغلی یادښت هم ورسره شته وایي ډېره مهمه موضوع ده ځکه مې تاسو ته زنګ وواهه د چا لخوا راغلی نه پوهېږم امیر صاحب سمه ده موږ اوس درځو څه وایي امر صاحب کوم پاکټ زما په نوم راغلی یو ځل به یې وګورو ښځې موږ ځو تاسې هم ورو ورو خپل چمتووالی ونیسئ د شیانو لیږدولو لپاره لارۍ رابلم فکر مې کوو نجیب رو ټوکې کوي خو هغه د موضوع کې جدي ښکاري له خپلې خبرې نه ګرځي کله چې یوه پرېکړه وکړي بیا هم هغه کار کوي د څو کالونو خاوند مې دی په خو یې ښه بلده یم پخوا هم داسې کار شوی و خو هغه وخت یې هېڅ ونه ویل چې بېرته ارزوم ته ځي نه نه رانه داسې کوم څه نشته زړه کې کوم پل څه دي دنده یوه پلمه ده خواشینې یم پلاره خو زه تا سره ارسروم ته نه ځم له ما پرته لاړ شئ حق لري چې داسې وایي له ښار نه کلي ته تګ ډېره سخته وي ټولې ملګرې دلته دي د هغې لپاره هم اسانه نه ده یو نوی ژوند یو نوی چاپېریال د هر چا لپاره سخته وي خورې هغه څه ناز کوي هغه بد لاړه شي ته غلی شه هره خبره کې چې لږ ماچوه همدا نن شپه د هغوی کار باید خلاص کړئ راځئ کانونو مې لباس سره به یو ځای خاورې شي داسې به د خپل ورور غچ هم واخلم غلی شه ته د کومې ملګرتیا خبرې کوې ها نوربانو نشته نجیبه نوربانو نشته څنګه نشته باید په بینو ماتالانو برید وکړو